अस्सलाम वालेकुम تاسو ټول څنګه یې تاسو ټول ښه امید ده چې تاسو ټول به ښه ان شاء الله په خپل کورونو کې به آباد یې زه تاسو سره نن به شیر کوم د کوفتې ریسیپي هغه به ډیره ایزی وي او ډیره مزیداره ریسیپي وي ټوله ریسیپي ګورئ سکیپ کوئ ما چې څه شی مس نشي چې بیا ریسیپي ګډه وډه نشي نو د دې لپاره تاسو ویډیو فول ګورئ او دې چینل باندې به تاسو ته اوس په پښتو کې به هر ریسیپي ملاويږي او که تاسو څه داسې غواړئ چې هغې بارے کې زه ریسیپي جوړه کړم څه داسې ډش وي نو تاسو ماته کمنټس کې ویلی شئ نو د ټولو نه پهله ما واغوستله 1/2 kg کیما یعنې کې نیم کیلو ما بیف کیما واغوستله د غټې غوښې کیما ما واغوستله نو هغې نه پس ما واغوستو یو پیاز او 2 مرچ مې پکې واچول ګرم مساله یو ټی سپون پکې ایډ کېږي وچه دنیا هغه به یو ټیبل سپون پکې ایډ کېږي او نمک چې دا مالګه هغه به 1/2 ټی سپون مونږ پکې ایډ کوو نو د هر څه به یو ځای بند کو او ښه مزیدار به ګرایند کو یو څو 2 منټو دپاره او دې دپاره تاسو څنګه هم ګرایندر چې تاسو سره اویلیبل وي ایزیلی هغه تاسو یوز کولی شئ مونږ مقصد صرف دا دی چې د کیما او د کوم انګریډینټس چې ما وویل دا یو بل سره سم مکس شي او ښه زبردست ګرایند شي اوس دا وګورئ دا زه تاسو ته ښایم دا بالکل هر څه پرفیکټلی ګرایند شو اوس دې نه پس به مونږ دې نه کوفتې جوړو انګریډینټس چې ما کوم هم ووی هغې کې رد بدل تاسو بالکل هم ما کوئ تاسو کوفتې به بالکل پرفیکټلی جوړیږي ښه سافټ به جوړیږي اوس دا مکسچر چې دی دا ما یو باول کې شیفټ کو اوس دې نه پس زه ایډ کوم 2 ټیبل سپون بیسن یعنی کې د پکوړو اوړو چې کوم وي د پکوړو دیړه چې کومه وي هغه مونږ پکې ایډ کوو اوس دا به هغې نه پس هم صحیح مزیدار به مکس کو نو دې نه پس به بیا مخکې پروسس ته ځو یو ضروري خبره دغه ده چې زه تاسو سره شیر کوم چې که تاسو ته چېرته دا لګي چې د کوفتې مکسچر کې اوبه زیاتې دي د کوفتې چې تاسو راوند شیپ ورکوئ نو هغه سم صحیح نه جوړیږي د ګول شیپ نو هغې دپاره تاسو یو ململ کپړه والی هغې کې دا مکسچر چې دی لږ چان کوي اوبه ترې وباسئ یا که تاسو سره چېرته غټ چاڼ وي نو هغې کې واچوئ هغې کې چاڼ کوئ او داسې راوند شیپ بالز ترې جوړ کوئ یو سایډ ته کېږدئ نو دې نه پس به مونږ اوس دا فرای کولو دپاره ما آیل اغوستی دی یو فرای پین کې چې فرای پین سایز چې دی هغه ما پوره غټ اغوستی چې یو بل سره دا چپکاو کېږي نه او دې کې به اور چې کوم دی فلیم چې کوم دی هغه به تاسو نارمل ساتئ نه به ډېر زیات او نه ډېر زیات کم به ساتئ بس نارمل فلیم باندې به تاسو دا فرای کوئ او د داسې د 2-3 منټو پس به تاسو سایډ چینج کوئ نو د بل سایډ هم همدې شانتې یو 2 منټه فرای کوئ نو هغې نه پس دا ریډي شولې اوس دې دپاره موږ مساله جوړو هغې دپاره ما 1/2 کپ آیل اغوستی دی هغې کې ما واچول یو پیاز والا پیسټ چې کوم دی هغه تاسو ګرایندر کې ډېر ایزیلی جوړوی شئ تاسو بس یو پیاز کټ کوئ هغې کې واچوئ لږ شانتې اوبه واچوئ هغې پیسټ جوړ کوئ او پیسټ ایډ کوئ پیسټ به ډېر مست تاسو ایډ کوئ تاسو به همدغسې پیاز نه ایډ کوئ کنې بیا دا سلن کې بد لګي خوند به نه کوي او دې کې به هم تاسو اور نارمل ساتئ چې کله د براون شي لږ شانتې نو هغې نه پس به مونږ ټماټو والا پیسټ ایډ کوو او ټماټرو پیسټ چې دی هغې دپاره به مونږ 4 میډیم سایز ټماټر آلو که تاسو چېرته سلن ډېر زیات نه جوړول غواړئ پکې ډېر زیات نه خو زه لږ زیات جوړول غواړم نو هغې دپاره تاسو 3 ټماټر واچوئ او که زیات سلن جوړول غواړئ نو خیر د ټماټر لږ 4-5 کوئ نو اوس دې نه پس چې دی یو ټیبل سپون به دنیا پکې اچېږي هلدی پاوډر به اچېږي 1/2 ټی سپون او مالګه چې ده هغه 1 ټیبل سپون او د سلن مساله چې ده هغه هم 1 ټیبل سپون تاسو ایډ کوئ او ښه مزیدار دا یو منټ پکې فرای کوئ او دې کې هم تاسو خیال ساتئ چې دا هر څه پیسټ دی اور به بالکل هم نه زیاتوئ دا بس ښه مزیدار یو منټ دپاره فرای کوئ نو هغې نه پس به فردر پروسس دپاره دا ریډي شي او دا به تاسو هغه پورې فرای کوئ چې څو پورې د خپل غوړي نه یې پرېښي چې غوړي نه یې پرې راوتې هغې راسته به تاسو دا فرای کوئ اوس زموږ نیکسټ سټیپ چې دی هغه ماسته ایډ کول دی ماسته که تاسو غواړئ چې لږ سلن زیات وي پکې نو تاسو یو باول او نیم باول پکې ایډ کړئ یو نیم باول
او که تاسو چېرته غواړئ چې بس نارمل سالن دی ډېر زیات دی نه نو تاسو یو باول پکې ایډ کړئ. ما خپله یو نیم باول ایډ کړی دی. اوس دا ستاسو باندې ډیپینډ کوي چې تاسو سالن څومره غواړئ هغه به تاسو هغې مطابق به تاسو ماسته ایډ کړئ. ډېر زیات به هم نه ایډ کوئ خو که تاسو کله سالن زیات غواړئ نو 1.5 باول تاسو ایډ کولی شئ ایزیلی. او ماسته چې کوم دی هغه چې تاسو ایډ کوئ نو هغې نه پهله به تاسو کنټۍ په مدد سره یا د چمچې په هیلپ سره به تاسو هغه ښه مکس کوئ، پینټ به یې کوئ نو هغې نه پس به ایډ کوئ. او چې کله هم ټمیټو پیسټ کې دا تاسو ایډ کوئ فرایډ ټمیټو پیسټ کې نو هغې نه پس به هم سم صحیح به مکس کوئ. اوس دا ما لږ شانتې یو 4-5 منټ دا مست ما پکې پخه کړ نو هغې نه پس ما شنه مرچکۍ پکې ایډ کړ. او د دې نه پس به مونږ هغه فرایډ کوفتې چې مونږ یو سایډ ته ایښې وې هغه به پکې ایډ کوو. ښه مزیدار به مونږ د کوفتې پکې مکس کړو نو هغې نه پس چې دی مونږ به دې کې اوبه ایډ کوو. اوبه مونږ د دوی دپاره ایډ کوو چې د کوفتې چې دی چې د لاندې رسه ښه مزیدارې نرمې سافټ وي نو دې دپاره به تاسو 1 کپ اوبه ایډ کړئ د کوفتې کې. بیا به دا کور کړئ او تقریبا 10 منټ به تاسو ښه مزیدار چې لو فلیم وي چې ښه کم اور وي هغې باندې به تاسو دا پرېږدئ او ښه کور به یې کوئ نو هغې نه پس به دا انشاءالله بالکل کمپلیټلی ریډي وي. او که تاسو غواړئ چې تاسو دې باندې دنیا څه اچول غواړئ نو هغه هم تاسو په دې باندې اچوی شئ. او زه تاسو سره شیر کوم د کوفتې فاینل ریزلټ چې هغه بالکل پرفیکټ ریزلټ دی. ښه مزیدارې جوړې شوي دي، کلر هم ډېر ښایسته دی او ټیسټ کې هم ډېرې زیاتې ښایسته دي. او د کوفتې چې دي بالکل سافټ دي، ننه رسه ښه مزیدارې پخې شوي دي. تاسو دا ریسیپي فالو کړئ، جوړه کړئ، بیا ماته فیډبیک کمنټس کې راکړئ. او که تاسو څه داسې ریسیپي غواړئ چې هغه زه تاسو دپاره جوړه کړم، که تاسو بیکینګ حوالې سره غواړئ، کیک یا سم تاسو غواړئ سویټ ډش غواړئ ډینر دپاره، لنچ دپاره نو تاسو هغه ماته کمنټ کې ویلی شئ. تھینک یو. الله حافظ.